ध्यान कवा हदीसों किताबों चरागली दी मदीने सरदार दा तिलावत कौल यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नक लमिनल मुरसलीन यासीन शरीफ तिलावत वेला और अतलाए खुशदार अतलाए दे नमख से परवरदिगार वही रा करेदा पैगाम वर कराएदा ऐ दे मां महबूबा लास्ट खावरे वाखला लास्ट खावरे वाखला अशदा कम कुफारो बांधे वरजे दा खावरे वरूला अल्लाह कुरान गवाही करेदा وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى الله اكبر كبيره اي دما محبوب خاور ورولا مدينه سردار مبارك خاور واخست كفار ته داس ورولست الله الله اكبر كفار پستر کو باندې اندسلو مدينه سردار مبارك تر من جو وتا خير خوشي سرا سلامتي سرا عزت سرا مرتبه سرا کفار نه لاره مخته اقا دو جهان مبارك لاره یو بل کسرا لاره یو بل کسرا لای چې دغه کفار او مجمع شه نو ورته ویل چا ته ناسیو وې موږ خو الله نبی ته ناسیو ام لبا باندې کوې اخو تر باندې تیر فلای وې کلا وې وست تر باندې تیر فلای وې تاسو نه دلی دلای وې نه موږ نه دلی دلای هغه بار وال کس ورته وای وې الله نبی تر باندې تیر فلای مو دې شه خاورې وې خاورې تر وې سه تاسو سرونه جیر کو سیرت کتابو علی کلی دی او کفارو شرمولو چه لاسونه مخان جیر کرده سرونه جیر کرده لاسونه پا بانده تیر کرده لاسونه پا خاورو بانده ڈاکس لا چه آئی چه سلی دی آقا کریم علیہ السلام مبارک لاره مختیه تشریف ہو رہا ہے صدیق اکبر صاحب مبارک خضورا پا مقام بانده خضورا پا مقام بانده صدیق اکبر صاحب مبارک اور ترالا ہے آقا دو جہان مبارک اور سرالا غار سور طرف ترالا دیان کوا زی خپل ټیم له حاصل ته مچو من ټپات اسلو آقا کریم علیہ السلام مبارک صدیق اکبر صاحب اور سرت لائے دا خبر بتا سو اور ودلی چې غار ثور ته مدینه سردار مبارک صدیق اکبر صاحب او جو مبارک وته ما غا شه ډیر جن طلا خوا گیان ته موضوع عمل جو کا خطا سو چې بدل جی باندې ما درې سلو خبره کوله حدیث افشان به بیان اوله مدینه سردار علیہ السلام مبارک او جو ته ورو خطا ہے سیرت کتابو لیکل دي شه مبارک آقا دو جهان مبارک ولې پوغو خانو باندې زخمی سره تکلیف اور دورا زیدا ہے شه مبارک خوش لے صدیق اکبر صاحب مبارک او جو ته خزا ولای اگر ثور ته خطر اس ته تو شو کدا بچرنګ کیفیت تو صدیق اکبر صاحب ہستی او اگر ثور کال مکی خلق نہ دوست نہ تم دینه سردار مبارک په وزو باندې جوان کی صدیق اکبر بدل ته څور ډیر خوش دلای شو پروردگارا په وزو باندې رحمت للعالمین تشریف فرمایا پما وزو باندې سرور کائنات تشریف فرمایا پما وزو باندې آغا تاجدار ختم نبوت تشریف فرما دا چکم متعلق علماء او شعراء فرمائی حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آغا سونا کسے آغا حسین و جمیل چہرے والے یوسف علیہ السلام اور حسن و جمال مصر چے شجو و قتل آئے گوتو چے چاڑے وے یوسف علیہ السلام مختیا و قتل او اغا منے کٹکولے منے کٹکڑے لاندے گوتے کٹکڑے لاندے گوتے کٹکڑے حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگوشتے زنا آغا اجام و آلتا شجے وے گوتے کٹکڑے دی سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب یا رسول اللہ تاشان نہ قربان سم آج عربو چھے اجام نہ دا عرب دا شجے نہ دی سڑی دی اخالی تا نام باندے خپل سرو نہ قربان اے اللہ تا نام مبارک باندے سرو نہ قربان اے دا شدہ نم سنیان و تلی دی تاجدار ختم نبوت پنام باندے جانو نہ قربان اے دا خالی آقا دو جہان پنام مبارک جانو نہ قربان اے او آغا دی شریف علماء تشریف فرما دی اچھا مدینے سردار صحابہ تا فرمائل چھ چاوال ایمان مضبوط تا چاوال ایمان تعجب والدہ صحابہ کرام مختلف جوابونا ور کول مدینے سردار مبارک آغا جوابونا رد کول اخیر تیا ورتاو فرمائل وہ بیارے ورتاو فرمائل سات بار سات بار وی دوگو خلق ایمان دے مبارک سی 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 اچھا نیما موجزہ قتل دا نیز قتل آئیم نیما صحابی قتل آئی دا او نیما اولاد قتل آئی دا دے باوجود فیض آباد درنے قتل دیا خپل سرونے قربان کرا دوگو خلقو تا دی ایمان وال ست بار مبارک سی
الله اكبر حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب صدیق اکبر صاحب مبارک پچرنگا خوشی کولا تاجدار ختم نبوت پما و جو باندے سوار دا شکل غار سور تو نیز دوست لو صدیق اکبر صاحب مبارک پر توائی یا رسول اللہ کتا خوش ای تبار تشریف فرماسا زنن نوارج اللہ زنن نوارج دا پارا نه چه ما شان لتا چک دا پارا چه زیتا غلامم اولا ولدا غار صفائی تر تکو ما زده غلامی ما لکه څنګه روایتو چې راغلی دي شهزاد بلال صاحب مبارک په جنت ته اول ګډي اعلان کې سرکار فرمان مبارک کا انا اولو ان يحرك حلق الجنه مدینه سردار فرمایي قیامت په ورځ باندې با جنت دروازه اول زټه کوما اما بغیر به دا جنت اچا تن ور خلاصيږي اول بزور جمع خو بیا هم بازی روایتو چې دا ذکر راغلی د بلال صاحب مبارک با سرکار دو جهان مبارک په اوش باندې له خدمت په تور باندې مخ ته ورته ګډيږي دا به خدمت په تور باندې وي سرداری په تور باندې باندې صدیق اکبر وای یا رسول الله خدمت په تور مخ ته جم مدینه سردار علی سلام مبارک اجازه ورکړه صدیق اکبر چې غار سور تن اور ګټ سلای یا غار دا چیرې چادر ابا کړای غار ته اور ګټ کړای بل غار دا چادر بیا ټوکړې کړای بل ته اور ګټ کړای دوا درې چلور پینجو ټوپۍ امامہ چادر دا ابا کول اغارو ته اور ګډول اک یو غار پات اصل صدیق اکبر کپڑے ختم سی یو غار پاتا دا فرض و پردے نہ علاوہ نور کپڑے دی صدیق اکبر والے قربان سلے اگے وہ غار تے پوند اور پشاکڑا پوند اور پشاکڑا اللہ اکبر مدینہ سردار مبارک تے ویل اہلا و سہلا یا رسول اللہ خوش آمدید مرحبا نہ تشریف راو آقا کریم علیہ السلام مبارک تشریف راوڑا ہے دیر ستڑا ہے دا مدینہ سردار مبارک صدیق اکبر صاحب پر غیر چسر چھے دولا ہے شبیہ خطانہ سے علماء تشریف فرما دی سرکار دو جان فرمان مبارک تما ظاہر سترگے و دیسی خزرو والے سترگے میں کلن دی و دیسلے یعنی زبایدار یا مخالی سترگے میں پٹھے دی داگا خواجہ دا چھے نبیانو پا خوب بندے باو دس نماتے دائے اللہ اکبر کبیرہ مدینہ سردار مبارک سترگے پٹھے کرے آرام کولا ہے کہ دیگی اکبر سے مبارک تلگوار نبادہ پکشے بندے بار بار پاک لائے اللہ یا عمر بچی صدیقی اکبر سے اکشے مبارکی تے بار بار تکلیف وار کرو بار بار تکلیف وار کرو دور تکلیف وار کرو چی صدیقی اکبر سے اگا پشان لرے کولا پشای شال اصلا لدردون ڈک اصلا خو پشای نکو جاولا ویلے ہر چا چشای مدینی سردار مبارک خوب چی بخلال رہے سی اللہ درد دور زیاد سلے اوشکے اوچا چاولے ایو یار والے اوشکے ابل محبوب عربی علیہ السلام چہرہ انور پا مخ مبارک باندے واچی دے سرکار دو جہان ستر گرنے کرے پھر تو فرمائل صدیق اکبر چلے یا رسول اللہ دیر برداشت نے اکڑے خلو برداشت نے کسا ہوا تقوش کے میرا وانس لے پشیتا چشائے تکلیف را کئی بار بار مدینہ سردار مبارک کو تو فرمائی پشار اے پلکا پشار اے اور اے پلکنا سرکار دو جہان مبارک لو آبی دہن مبارک کو بانیو مشل لانے پو مشلے راویان فرمائی علماء فرمائی اگر وقت باندے صدیق اکبر والوار دردون ختم سلو دردون بعد یو مار پسر و در دائے چھ دا اگا مار دا چھ مختلف و تفسیران و والے کلی دی دا غار چھ شپش سو اکال تیر کری و چورا شپش سو اکال دا غار چھ تیر کری و اللہ مدینہ سردار مبارک تدا سے مخامخ و در دائے از بدا ہوا ہے ما چھ گویا دا گا مطلب ہے وہ ادھے دخ شیر دا گا واقعہ مزداد تا میان عاشقو ما شوق رمزی میان عاشقو ما شوق رمزی کرامن کاتی بیرا ہم خبر نے وے ما شوق او عاشق چکلا سارا مخامخ سی سترگے سارا چلور کی دوستر گوچے دا کمال وی دوستر گوچے دا کمال وی چخ پل میں چھ پستر گو اشارو باندے خبرے کہے تر دے حد پورے چھ او جو فرشتو تا پتن لگیری چھ دو چھ سروائی اللہ اکبر مدینہ سردار تا مار مخام خود رہ دائے عرض کولائے یا رسول اللہ ز خبر یما چھ تا دے اللہ نبی ہے اللہ نبی ہے ادا ذل جان ننوائے ما دائے سرکار دو جہان فرمان مبارک تا نبی کریم علیہ السلام مبارک فرمائی کل شائعین یعلم انی رسول اللہ الا کفرت الانس والجن آقا دو جہان فرمائی انسانان و کافرانو پیریان و کافرانو نہ بغیرہ
پمزکه مخ باندې هر چې شایدی ما واړه په ځنی چې محمد رسول الله ما یا رسول الله یا رسول الله یا حبیب الله ز خبریم چې ته دی الله نبی لدان خبریم چې داسې دی کې اکبر تا یار دا خو یا رسول الله ما مجبوری جوړه سلی دا شپش سو کاله مې د غار چې تیر کړی دی تا انتظار مې کړی ہے دا چې مدینه سردار سونه چهره به زه هم وینما چې صدیق اکبر کله ابشر دا لیکړه ما واړه غارونه جیر کړه واړه دب کړی و اکی وی ته ابشوا چې کومې تکلیف ورکړه یا رسول الله صدیق اکبر ته د لاړه په ورو مژلا دوال ابشا هم رو غسلا چې کومې ما تمنا و ما ته دیدار مصطفی هم ملا اصلا درې ورځې درې شپې غارې سور چې تیرې کړې یکم ربیع الاول ته په څلرمې ورځې باندې څلرمه ورځ به غارې سور چې اوسېدا والا څلرمې په ورځې باندې یکم ربیع الاول ته سوموار مبارکې په ورځې باندې مدینې سردار له غارې سور نه باره تشریف راوړی هغه خبرې ما واړه پرېښلې چې کمترې انګۍ اچولې وې غڼې جاله جوړه کړې وه په دې عالمانو کوم تحقیق کړی ده دا خبرې پات اصلې بهر حال دا هغه غارې سور والا واقعیا وه چې دې نه بعد مدینې سردار مبارک ته هغه عبدالله بن اورای قط چې کوم کافر و ورته ولاړ و مدینې سردار په اجرت باندې نیولی او چې لار بر شوې د حضرت ابوبکر صدیق مبارک ول هغه خادم حضرت عامر مبارک آ تشریف فرماو د صدیق اکبر ول هغه بچای چې روزانه بیا شپه غارې سور خولې چې کوله صبور به بیا کور ته تلی کفارو حالات پرې راخستو بیا بیا پیغام بیا شپې راړولی دا واړه خبرې بل پله په هر حال دې نه بعد مدینې سردار مبارک مدینې منورې طرف ته روان تلی دا غارې سور ولا هغه نوراني واقعیه وه او هغه پر کمال پر کیف او پر جوش ساعتونه وو چې مدینې سردار مبارک حضرت عائشه صدیقه مبارک ته